شوی دی دلته کغان ټول د کری دی لیونې شوی دی ستا په لوپه ټپ سیس پر لې لیونې شوی دی ستا په لوپه ټپ سیس پر لې لیونې شوی دی تپلو پٹ پسیس پر لے لی ونے شوے دے تپلو پٹ پسیس پر لے لی ونے شوے دے دالا څنګه چل دے نو مینا خلیا دی می هم وای چې زمونږه گاونډې لیونې شوې دے وای چې زمونږه گاونډې لیونې شوې دے ستا په لوپه ټپ سیس پر لې لیونې شوې دے ستا په لوپه ټپ سیس پر لې لیونې شوې دے پنوم سنگار کو اس را پوری خاندی چی سڑے لیونے شوے دے اس را پوری خاندی چی سڑے لیونے شوے دے ستا پلو پٹ پسیس پر لے لیونے شوے دے ستا پلو پٹ پسیس پر لے لیونے شوے دے تپلو پٹ پسیس پر لے لیونے شوے دے تپلو پٹ پسیس پر لے لیونے شوے دے تپلو پٹ پسیس پر لے لیونے شوے دے دل تک غان ٹول دے کری دے لیونے شوے دے تپلو پٹ پسیس پر لے لیونے شوے دے تپلو پٹ پسیس پر لے لیونے شوے دے زما د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ د ملګرو سره شریک کړئ په ډیلی موشن باندې هم زما چینل شته
او په نورو.